نیازه دل هغه ویډیو جوړه کو کنه را دې ام ډي اې دې هغه ته وګوره دا کله نه دا غالي بلا مودي نه دا ما ته دا دې ام ډي اې کارکردګي دا ها شیخ منتون خلک دا وبس کی لګیا دې هغه نمبر غرسته و دی وو هغه تم کوم نو کال کړم من باندې کوم اور سخان علی دا اور را الهه مکین دا پلر پکې راول د زوی او دا بوټ پکې راول چې پته وته لګي دا زیرې پوری خیر دل تم دے چار نمبر گلے دا اولا خیر سردہ مخامخ ایم ڈی اے دا پدے گلے کی مخامخ آگا دا ایم ڈی اے دا جمعات کا ریتا ستا دا پاس یوٹیوب بننے مرگم آر سمان دے ورگا دا سپیرہ بچے دے تمو گوے دے دے خودی بلا تیری شکایت درج کر دیا روڈ والا خراب کرے روڈ والا کو نہیں خراب روڈ کم دے کے پائپ کم دے کے راشی اور یوشپک میں سے پس وڑا ہوتا کہ پٹے نا ڈوب دی شیخ ملتون خلق دا بس کی.